د کابل نه مخامخ شوی وای ز پټول خم کې مخامخ ولالي بنګړي والي. السلام علیکم ملګرو، د یو تیر دو درې ورځو نه دا ویډیو ډیره زیاته شیر کیږي او ډیره وایرل روانه ده. هر سړی وای چې دا د لیلا خان ویډیو وایرل شوې ده، نو په دې کې څومره حقیقت موجود دی ملګرو؟ دا ویډیو خیره پورې وګورئ، ټول معلومات شیر کوم. دا چې کوم ده، دا د لیلا خان ویډیو نه ده، دا د هغې هم شکل دی، د هغه په شان دی، دا په پی سټرکچر کې. او خلکو دا ویډیو ډیره زیاته وایرل کړې چې دا ویډیو چې کوم ده، د لیلا خان دا کوم چې د پښتو یوه سینګره ده، نو داسې بالکل هم نه ده ملګرو. هغه یو متل دی و چې رښتیا راځي نو دروغ کلي وران کلي. نو هغه خبره ده، دا چې کوم دی، د هغې هم شکل دی، د هغه په شانتې ده، خو لیلا خان چې کومه ده، هغه په خپله دا نه ده، دا د هغې په شان هم شکل یوه بله جینۍ ده. د هغې ویډیو وایرل شوې ده چې ډیره زیاته وایرل روانه ده. نو دغه معلوماتو ملګرو ما چې داسې شریک کړم، د دې حقیقت نه خبر کړم چې اصل کې دا د لیلا خان ویډیو ده یا د بل چا ده. نو دغه معلومات مې سره شریکول ملګرو.